السلام علیکم. نن کلاس کې به مو خبره کوو په ډیټا باندې او ډیټا کې بیا مو سره کنسولیډیټ ته صحیح شوله. دا مونږ تیر کلاس کې نو ویلې دي کې به دا مونږ ډسکس کوو. صحیح ده. سو کنسولیډیټ څه کار کوي؟ د ټولو نه مخکې زه راځم کنسولیډیټ باندې کلیک کوم. صحیح شوله. ما ته وایي چې دې کې ته څه وکړه، ټیبل دې ته زه سلیکټ کوم. صحیح ده. سو فرسټ اف آل دې ته ما دا ټیبل سلیکټ کو. ټیک ده. بیا دې نه بعد دا ما ځان سره ایډ کو. بیا راغلم شیټ نمبر 2 ته، هغې کې هم ما سره داسې سیم ټیبل دی. بیا مې د هغې سلیکشن واغستو، د دې سلیکشن مې واغستو. صحیح ده. دا مې هم ځان سره ایډ کو. بیا چې کوم دی نیکسټ شیټ ته لاړم، ورپسې مې دا هم ایډ کو. صحیح شوله. زه غواړم چې مطلب په دې نیو شیټ کې په دې ځای کې زه څه کوم، زه د دې ډیټا راولم. په څه کې؟ په سم کې راولي، یا په کاونټ کې راولي، یا په ایوریج کې راولي. زه ورته یم چې په سم کې فی الحال ما سره راوله. اوکې کا. هغه کوم ځای کې ما سلیکشن واغستو، دا ټوله ډیټا چې کوم ده دا ما سره څه شوله، اټومیټکلی ما سره دلته راوسته. صحیح ده. خو ان کیس تاسو بیا غواړئ چې دا ډیټا زه مطلب شفت کړم نیو شیټ ته رالم، بیا سلیکشن ما واغستو او څه کنسولیډیټ ته رالم. صحیح ده. نمبر 1 دا ډیټا زه ډیلیټ کړم، دا زوړ ریکارډ ته ختم شي. ډیلیټ. ها رالم، د دې سلیکشن مې واغستو. صحیح ده. دا ډیټا ما سلیکټ کړله. ټیک شوله. دا ما ځان سره ایډ کړله. ټیک ده. نیکسټ زه بیا رالم دې بل شیټ ته، بیا مې دا ډیټا ځان سره واغستله. دا ډیټا ما هم څه کړله، سلیکټ کړله. بیا نیکسټ دې شیټ ته رالم، دا ډیټا هم ما سلیکټ کړله. ټیک شوله. بیا نیکسټ دې شیټ ته زه رالم او ور دې کې ورته زه څه وایم چې په دې ټاپ رو باندې مطلب ما ته ټاپ رو او لیفټ کالم، ټاپ رو باندې به زما صرف ټاپ رو پکار دی دې کې، او دا ډیټا دې ما سره دلته راشه. سلیکشن ورته واله، په دې ځای کې دې ما سره دا ډیټا راشي. ټیک شوله. جسټ اوکې کا. ډیټا به ما سره څه شي، اټومیټکلی به دې شیټ ته راوړي چې څومره ډیټا وي څه به شي، دلته به راشي، هغه به ټوټل خپل منځ کې ایډ شوي وي. صحیح ده. کو ته بیا سم اخلي د هغې، کو ایوریج اخلي، او کو وټ ایور، هغه تا باندې بیا منحصره ده. صحیح ده. نیکسټ بیا مونږ سره دی وټ اف انالایز. صحیح شوه. دې کې بیا مونږ سره دننه سینارو منیجر دی او ګول سیک دی او ډیټا ټیبل دی. صحیح ده. راځو مونږ خبره کوو وټ اف انالایسس باندې. مونږ نمبر 1 خبره کوو په سینارو منیجر. سینارو منیجر دا مونږ سره څه کوي، دا زموږ سره یو مطلب یو ارضي ته ور سټوریج کوي. صحیح شوله. دا دې کې مونږ دا خپله ډیټا ځان سره سټور کولی شو. فار ایگزامپل یو کمپني ده په هغې کې په یو شیټ باندې بلا شی امپلای کار کوي. فار ایگزامپل ستا ډیوټي ختمه شوله یا ته ایمرجنسي کې ځې بار ته، او تا داسې مطلب یو شیټ پرېښوستو، ته غواړې چې هغه شیټ زه د سینارو منیجر ته شو کړم، دې کې سیو کړم چې مطلب بل کس دې کې څه زما ډیټا کې څه تغیرات چینج نه کړي. صحیح شوله. نو فرسټ اف آل دې دپاره ما سره څه دی، ایډ اپشن دی. ایډ کې به زه ولیکم فار ایگزامپل ما یو نیم دې له ورکړو. صحیح شوله. او بیا دې کې چې کوم سپیسیفکس ځای دی هغه زه سلیکټ کوم. فار ایگزامپل زه په کوانټټۍ باندې زه دې کې دغه کوم چې د دې نه سوا کوانټټي مطلب نه څوک کمه خرڅ کړي او نه څوک زیاته. نو ما ځان ته کوانټټي چې کوم دی دې کې سلیکټ کړله او جسټ اوکې مې کړو. صحیح شوله. اوس ان کیس دا ما سره سیو شو. اوس یو کس راغلی او ستا په ټیبل کې چې کوم دی نو دا څه کوي، چینجز کوي. فار ایگزامپل د کوانټټي 10 کړله، 10 کوانټټي یعنې د خرڅ کړی او تا ته پته اوس نشته چې ما مطلب دی کې کومه کوانټټي دا کړې. واپس به راشي سینارو منیجر ته او شو ډیټا به وي، اټومیټکلی به ستا سره څه شي، ستا د ریکارډ ډیټا به تا ته راوړي. صحیح ده. خو داسې ته مطلب په ریډ باندې سلیکټ کړې، ریډ باندې هم ته خپله ډیټا سلیکټ کولی شي. بیا په دې کې مرج دی، مطلب دغه ډیټا دا کومه ډیټا چې ده چینج کړې ده دا مطلب دې سره یو شي، بس دا ډیټا دې پکې پاتې شي. او یا مطلب سمري بیا تا ته ښایي چې مطلب دا ډیټا چینج شوې ده، دې سیل ته اټومیټکلی دغه راغلی دی. صحیح ده. تعداد یې ټوټل دلته راغلی. نیکسټ بیا موږ سره ګول سیک کې بیا موږ څه کوو، فار ایگزامپل ګول سیک کې موږ ځان ته خپل یو ګول سیټ کوو. صحیح ده. نو د هغې دپاره نمبر 1 سیل کې به زه څه واخلم، دا تعداد به واخلم. صحیح ده. دا فار ایگزامپل ما سره د مونیټر ریټ ته 6500 وایي. ټیک شوله. کوانټټي د دې چې کومه ده ټوټل 8 ده، د دې نه تقریبا 52,000 روپۍ راځي. زه اوس وایم چې ما ته څه وکړه، زما دا ګول چې کوم دی زه اوس مطلب دی کې خپل ذهن برابروم چې ما ته څه وکړه، د دې تعداد ما ته روباسه. فار ایگزامپل دا 52,000 دي، زه وایم چې کم از کم دا ما له 72,000 روپۍ جوړې کړي. صحیح شوله. چې 72,000 روپۍ 8 دانې مطلب زه دا مونیټر په څو باندې دغه کوم چې ما ته مطلب دغه 100 دانې به زه خرڅوم چې ما ته 72,000 جوړې کړي. ما ته یو ټارګېټ دی. صحیح ده.
72 ماته یو ټارګټ دی چې دا ته برابروه. نو بیا به زه دلته راشم بای چینجینګ په څه باندې چینج کړې، زه ورته وایم په دې باندې چینج کړه، جسټ اوکې کړه. نو ما ته څه وایي چې ته 11.07 دا دانې ته خرڅ کړې، نو ستا به 72,000 ګول چې کوم دی برابر شي. صحیح ده. ښه، خو په دې کې ان کیس تاسو غواړئ چې زه مطلب په دغه باندې راولم، زه په پرایس باندې راولم، نو پرایس باندې هم ته راوستی شي. صحیح شوله. ښه جي، نو راځو اوس خبره په ټیبل باندې کوو. ټیبل دپاره به زه څه وکړم، از ایکول به والم او دا به سلیکټ کړم او انټر به کړم. دا ما ځکه داسې طریقې سره واغستو چې په دې دواړو باندې فارموله اپلای شوې ده چې هغه سیم ریزلټ ما سره دلته راشي. ټیک شوله. دلته زه څه کوم، په 6500 باندې اته ایټم چې خرڅ کړم نو زما 52,000 روپۍ راشي. ټیک شوله. خو زه چېرې ان کیس اوس دلته راولم، زه مطلب ګټه نوره سیوا کول غواړم، نو چې زه په 7600 باندې ایټم خرڅوم نو د هغې به څومره راځي، په 8700 باندې خرڅوم یا په 8800 یا په 9800 باندې. نو د دې تعداد رایستو دپاره به زه څه وکړم، د دې به سلیکشن واخلم او بیا به څه ته راشم، ډیټا ته به راشم. ډیټا کې بیا مو سره ډیټا ټیبل دی. صحیح شوله. ډیټا ټیبلز دی. بیا هغه ډیټا ټیبل ته زه رالم، ما ته چې دا ته په کالم باندې غواړې که په سیل باندې غواړې. صحیح ده. زه ورته وایم چې زه په کالم باندې غواړم او تعداد څه په ریټ باندې زه معلومول غواړم. جسټ اوکې مې کړو. ما ته څه وایي چې ته په 7600 باندې ته کوم ایټم خرڅې که نه، نو دا به تاله څومره، دا به تاله 60,800 روپۍ چې کوم دی دا به تاله ګټي. او که مطلب په 8700 باندې خرڅې نو دا به تاله 69,600 روپۍ چې کوم دی ګټي. دا ټوټل تعداد مونږ ته په اسانتیا باندې راوستو. صحیح ده. ښه جي، نیکسټ بیا مونږ سره دی ګروپ اینډ ان ګروپ. دې دپاره به زه راشم دلته ټیبل ته. فار ایگزامپل دا ټیبل ما جوړ کړی دی، زه یم چې دا ایریا تر دې ایریا پورې دا ما سره څه شي ګروپ کې راشي او جست په رو باندې یا په کالم باندې. زه ورته یم چې په رو باندې ما ته ګروپ جوړ کړه. دا وګورئ اټومیټکلی ګروپ جوړ شو. دا پلس کېږي او ماینس کېږي، د ځینې شو ان هایټ. ټیک شوله. او کو مطلب د ان ګروپ کې ختمې واپس رو باندې ان ګروپ اټومیټکلی به ما سره څه شي، ان ګروپ به شي. صحیح ده. کلیر اټومیټکلی به کلیر شي. ټیک شو. بیا د سب ټوټل. سب ټوټل څه کار کوي؟ فار ایگزامپل زه دلته رالم سب ټوټل دپاره. صحیح ده. اوس زه دلته یو فارموله لګوم. صحیح ده. دلته فارموله لګوم از ایکول اس یو اف. فار ایگزامپل ما یو فارموله ولګوله د سم. یا زه دلته رالم د دې ټولو سلیکشن مې واغست او اډ سره مې از ایکول ټو اټومیټکلی ډیټا ما ته راله او کنټرول ټي په دې باندې ما یو دغه اپلای کو، سوري دې باندې زه یو فلټر اپلای کوم. صحیح ده. فار ایگزامپل دلته رالم زه فلټر ته او دې باندې مې فلټر اپلای کو. ټیک ده. دې نه زه دلته څه کوم، یو فار ایگزامپل د کیبورډ یو ډیټا ته ورکوم. صحیح ده. هایټ کومې دي ډیټا مې ته هایټ کړه، خو نمبرز مونږ سره که 12,650 راځي. صحیح ده. او که زه فار ایگزامپل د دې په ځای باندې څه وکړم، دلته رالم دا مې ډیلیټ کړو، از ایکول رالم. ښه، واپس دلته رالم سلیکشن مې واغستو او څه ته رالم ډیټا ته. ډیټا کې زه بیا رالم سب ټوټل ته. صحیح ده. یس مې کړو. اوس ما ته څه وایي په څه باندې ریټ باندې چې کوم دی، نو مطلب زه څه وکړم، سم اخلم. صحیح ده. جسټ اوکې مې کړو. اټومیټکلی ما ته څه کړو، د دې ټوټل سم راوستو. صحیح ده. اوس کو ان کیس زه دلته څه کوم، دې نه زه یو ډیټا هایټ کوم. فار ایگزامپل کیبورډ ما هایټ کو، ګوره ډیټا ته اټومیټکلی څه شوله، ختمه شوله. چې کوم شي دې نه زه هایټ کوم د هغې ډیټا به تېزي. دا وګورئ چې کوم یو شي دې هایټ کې ډیټا به د هغې څه کېږي، ورکېږي به تي. صحیح ده. او دا یې سب ټوټل فارموله اپلای شوې ده دې دپاره. ٹھیک شو. نننی کلاس کې موږ دا زده کړه وکړله چې مطلب واټ انالایسس څه کار کوي، ګول سیک څه کار کوي او دې نه علاوه چې کوم دی ګروپ ان ګروپ څه کار کوي. صحیح ده. نن ورځې دپاره دا ډېر ده. انشاءالله نیکسټ کلاس به بیا کړو. والسلام.